السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما تحسين ولا محترم وجهة منذ أميد لنا متخبي ضروري مسج توصل الشركة والغالم دا قطر حوالي سر دي چکم خلق با قطر کی موجود دي ناغوی دا پارا هم دير ضروري دي او چکم خلق قطر تا راتلو والا دي پا دي هفته نیمه کی یا میاش نیمه کی آغوی دا پارا هم ضروري مسج دي مسج دا قطر دا کرنسی حوالي سر دي دا قطر زړه کرنسی چکم دا دا هغه اخیری تاریخ 30 جون دي او سمرم چې دلته کې لوی لوی مارکیټونه دي مالز دي هغه بورډونه لګولې دي کاونټرو باندې ما پرونو لیدل هغه وی چې 29 جون نه پس به مونږه زړه کرنسی نالو صرف نوې کرنسی به استعمالېږي نوې کرنسی الریډي په فروری کې سٹارټ شوې ده او د 1 جولای نه به صرف نوې کرنسی چلیږي مطلب چې د فروری نه دی نوې کرنسی کله سٹارټ کانو هغه دوران کې دی ور سره زړه کرنسی هم چلولا چې دا زړه کرنسی کوم خلکو سره ده چې دا هم استعمال کې راشي اخیری تاریخ چې کوم دی هغه 30 جون ور کړی دی نو دا میسج مې ځکه شیر کولو دینه مخکې ما په اردو ژبه کې هم شیر کړی دی خو خاص کر د پښتنو لپاره اسپیشلی دا میسج دی چې کوم خلک په پاکستان کې دي او د قطر د راتلو پروګرام دی هغوی لپاره ډېر ضروري دی ځکه چې هغوی د قطر د صورتحال نه خبر نه وي نو زه تاسو ته د دې ویډیو په ذریعه د سوشل میډیا په ذریعه باندې دا میسج درکول غواړم چې کوم خلک قطر ته راتلو ول دي نوې ویزو باندې یا هغه کسان چې په چوټۍ باندې تللي وو په کورونا کې او غټه چوټۍ تیره کړې ده څلور پنځه میاشتې تیرې کړې دي زیات ټایم یې تیر کړی دی او هغې راتلو ول دي نو هغې ته هم دا وایم چې د قطر چې کومه زړه کرنسي ده د هغې اخیري تاریخ 30 جون دی د هغې نه پس د 1 جولای نه پس به زړه کرنسي چې دی دا قابل قبول نه وي د هغې به هېڅ اهمیت نه وي نو چې کوم خلک قطر ته راتلو ول دي پاکستان نه خاص کر یا سمرم چې زموږ په ژبه باندې پیږي افغانستان نه خلق ته نو ځکه زموږ ویډیوګانې هلته کوم خلک ګوري نو هغې ټولو ته زه دا وایم چې تاسو قطر ته راځئ نو تاسو چې کوم منی ایکسچینج لري زموږ په علاقو کې چې کوم لکه دا پیسې چینج کوي مونږ پاکستانی روپۍ ورکو هغې مونږ ته چې دی مثال د قطر کرنسی راکوي نو کوشش کوئ چې تاسو د قطر زړه کرنسی مالئ ځکه تاسو چې دلته قطر ته راشئ نو تاسو به کرنټاین کې او کرنټاین کې چې کوم دی دوه پیکج دی یو 10 ورځې دی یو 14 ورځې دی نو چې تاسو مثال طور سره نن 21 تاریخ دی نو چې نن هم د چا فلایټ دی او هغه سره زړه کرنسی ده او هغه لاړ شي کرنټاین ته او بیا راوځي نو 1 جولای بی نو 1 جولای باندې به هغه کرنسی د استعمال قابل نه وي نو خپلې پیسې مه ضایع کوئ او چې څومره ملګري دا میسج اوري که هغوی په خپله دې ضرورت نه نور خلکو سره شیر کوي چې زمونږ پښتانه وروڼه چې کوم د مسافرۍ لپاره خپل کورونه پرېږدي خرچې کړي دي چې هغې د دې خرچې د نقصان د دې چې کوم نقصان دی د هغې نه بچ شي او تاسو چې دی نوې کرنسی میلاویږي نو نوې کرنسی والی یا که تاسو ته نوې کرنسی نه میلاویږي نو تاسو پاکستانی روپۍ هم دلته راوړی شئ یا هغه دلته چینج کیږي په اسانه باندې تاسو نورو خلکو ته ورکولی شئ چې کوم خلک پاکستان ته ځي او دې نه علاوه که مثال تاسو وایئ چې نه مونږ ځان سره کرنسی لازم وړو تاسو ډالر کې هم چینج کولی شئ لا سعودي ریال شو نور ملکونو والا شو چې کوم دې وخت کې موجوده کرنسی د نور ملکونو هغه تاسو استعمالولی شئ او تاسو ته به پته څنګه لګېږي چې زړه کرنسی کومه ده نوې کرنسی کومه ده تاسو په دې سکرین باندې کتلی شئ دا زړه کرنسی ده دا تصویر ما اٹیچ کو پدې باندې دا تاسو وګورئ دا زړه کرنسی ده دا غور سره وګورئ تاسو چرته هم ځئ او دا کرنسی چې کوم ده دا تاسو څه څوک درکې دا مالی او دا بل تصویر چې کوم دی دا تاسو کتلی شئ دا د نوې کرنسی نوټونه دي نوې کرنسی ده نو دا چې کوم دی دا نوې نوټونه دي دا تاسو چې کوم دی تاسو ته ملاویږي منی ایکسچینجر سره صرف دا والی د دې نه علاوه چې دی نور زړه کرنسی مالی د هغې هېڅ اهمیت نشته دی او بل خبره دا چې کم خلک دلته په قطر کې موجود دي خاص کر پښتنو لپاره میسج دی چې زمونږ زیات تر چې کم ورکر طبقه ده یا ډرایور طبقه ده د دې داسې کار کوي چې اکثر خپل تنخانه هر میاشت 1500 200 300 زر ریالې چې څومره می دا ځان سر جمع کوي او زیات تر داسې کسان دي چې هغوی د مثال ای ټی ایم ماشین نه پیسې راوباسي او ځان سره نقد جمع کوي دا نقد جمع کولو کې دا فائدہ وی نارمل چې لکه د دې پته نه لګي کنه چې موږ سره پیسې پرتی دي نه مطلب چې په کارت کې وی خو لګي چې مثلا یو سړی مارکیټ ته لاړ شي کارت ورکه هغه استعمالېږي او چې دا پیسې یو طرف ته کینو دا جمع کیږي څومره کسانو پیسې جمع کړي دي تاسو سره 30 تاریخ پورې ټایم دی چې تاسو کوم بینک ته هلته کې لاړ شي په ای ټی ایم مشین کې په ډیپوزټ مشین کې چې کوم دی پیسې واچوي هغه به مشین ته لاړ شي تا
تاسو دې نوې کرنسی د ا ټ ایم ماشين راوستي شي بیا که تاسو خپل اکاونټ نوی تاسو خپل مرګرو دوستانو ته پیسې ورکړي یغي به خپل بانک اکاونټ کې واچي تاسو ته به نوې کرنسی درکړي او دې نقصان بچ کېدو لپاره سمرم چې دا مرګري دا میسج اوري دا شیر کړي او چې کم خلک مثال تو سره د دې شکار کیږي هغه دینه بچي او دعاګانو کوم یاد ساتئ ډیر مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ